د جبر خونخوره کې سلسلې ماتول غواړي د وخت د زندانونو دروازې ماتول غواړي او چې موږ پکې د خپل زړه د نیتونو نه یریږو نو دا تورې توربخنې آینې ماتول غواړي وای د خیال مارغه مې اوس خپلې وزرې خوري لګیا دی دا بندې په روحونو کې پنجرې ماتول غواړي او سرونه د غیرت په سنګرو شیندی ځوانانو که یو ماتول غواړي او که درې ماتول غواړي او اظهار کول پکار دي د خپل حق مطالبه ده په شونډو دا قفس قفس روجې ماتول غواړي او بدرۍ د توربان موټي کې ګیره ده او جاړي د کور نه اوس د نوتو توبې ماتول غواړي او زنځیر دانوانه په خپو کې راوړه په ګډاشه ولکې به ماتول غواړي که خپې ماتول غواړي او شمشاد د انصاف درخو مې نه راځي درشل ته قانون ستا محل ته به تنبې ماتول غواړي اجمل بابا ته یو څو شعرونه وایي کړنګ د زنځیر دې غواړي تور د وخت زندان دې غواړي د ګلالۍ د سر سالو زما ګریوان دې غواړي دا ننګ دې غواړي دا د شور او شر میدان دې غواړي بابا را درومه ایثار نشي هر انسان دې غواړي دې بڼ ته راشه دغه سوي اسویلو ته راشه د وطن مور دې رانه غواړي سرو لیمو ته راشه وینې دې اور دي دا لمبې ورونه اور ته راشه او ټول پښتانه در پسې جاړي بس دې کور ته راشه وای پنجرو دارونو زنځیر تا پسې ارمان کړی دی د زولنو تاجر په کلي کې تاوان کړی دی نو د مچ د جیل نه د بولان درې راولړزوه سور انقلاب شه د زندان تنبې راولړزوه په درو جنگ د ستا بچي مري ته به کله راځي چې اوس را پانه سي بابا نو رستو سله راځي وای دغه د وخت توره سپړه شرمخان راغلي بابا پختون پسې وطن ته قاتلان راغلي د ننګ ناموس ته د بارودو سور ډیران جوړ دی د پښتنې په لوپټه د چور تالان جوړ دی نو ډالر زما وطن کې سر روشن خیالي جوړه کا او د اتفاق په کور کې خلکو ځانځاني جوړه کا وای ما ته زما روټۍ د بل د لاس نه وشو کوه ټولې تمغې د شیطاني لباس نه وشو کوه د وخت سیلۍ چې مې د کور ډیوونه زور وباسي په خپل دهشت مې د غیرت جذبونه زور وباسي نور زمونږ څوک د نه ولي او نه باچا پاتې دی زمونږ د خوارو نسخو ټول باور پتا پاتې دی وای چېرته سرو وینو کې زما د خور ګوډۍ پرته ده چېرته په ماتو ښځو سره بنارسۍ پرته ده چېرته زما د پلار پټکې په وینو سور پروت دی بل خوا مې رور په ارماني کټ کې رنځور پروت دی مور مې کوڅه کې سر تور سر مارې کوکارې وهي زه ورته جاړم پرونی پر هر مې دارې وهي وای چېرته سرو وینو کې زما د خور ګوډۍ پرته ده چېرته په ماتو ښځو سره بنارسۍ پرته ده چېرته زما د پلار پټکې په وینو سور پروت دی بل خوا مې رور په ارماني کټ کې رنځور پروت دی مور مې کوڅه کې سر تور سر مارې کوکارې وهي او زه ورته جاړم پرونی پر هر مې دارې وهي وای فکرونه ټول دي ګنګس شوي خو اوس هوش غواړي خو بس دا وینه د غیرت د چغې جوش غواړي هغه پښتون نشته چې فکر یې مینه ساسي هغه پښتون نشته چې فکر نه مینه ساسي اوس یې د خولې نه اوس یې د خپل ټوپک د خولې نه ضرور وینه ساسي او ستا د خسو په سر مې اوښکه لونګینه ساسي را پاسه ساس کې مې د وینو د تندینه ساسي په وطن ستا د سر تاوان د ګټې کور دی بابا او ستا احترام خو د شمشاد په تندي پور دی بابا والسلام